Bismillahirrahmanirrahim. Ji student jisang da sapad da mung da sar time by time the health da wali sar dentist da wali sar malumat share ko da kashanan dentist is related topic de jikam munga advanced cutting yat kalu da usa jikam porcelain ma chiu ya da gida par mung chikam caping julu aga mung da sapad rishi video ki velu che da gida par mung cutting kalu aga mung da sa holo no aga da mung le bathe ta le gelo dile bathe nan ra gen aga cutting chikam shevi de chikam crown jod shevi de aga mung da sa maris apo mouth cavity ki fit ko دا ویڈیو مقصد صرف دا دے چې کلم تاسو صدق شان مسله راشي نو د ټول چې کم برج دے نو هغه تاسو ریمو کوي نه ځکه چې کم د لاندې نه هغه خونه دي چې کم کټینګ شوی دی چې کم هغه بنیاد دی نو هغه بیا ډیسټرب کیږي او خرابيږي او د مریض عمرم چې کله ډیری نو هغه کې کیریس شوی دی او هغه بیا خرابيږي نو چې کم برج ته را لر شي او بیا لري باټه ته وړنه دا هغه بیا اکا نقصانات لري باټه کې کیږي کله پورسلین فریکچر شي او دا کشان دا غی اک کشان سیٹ اپ ناراضی نو موږ دا اوسه په دې رشو ویډیو کې اک کا دا غی پریپریشن کړو بیا موږ ماډل غسه او موږ لیپ ته لګلو نو نن راغله دې او هغه موږ د مریض په خله کې پیټ کو نو راځي چې دا ویډیو موږ کو ګورو چې دا غی طریقه کار به کوم دا ها دا هغه ماډل دې چې موږ لې واټه ته لګلو او دې باندې دا کې یو هول جو کو د پورسلینو هغه بوس موږ دې ته پیټ کو نو راځي چې د پیشنټ په خله کې دې چې کوم هغه فټینګ دې هغه وګورو دې چې کوم پریپریشن شیو دې ته مونږه هول اچو هغه په دې طریقه باندې وره شو لیکي دا تاسو لیدې شه په سکرین کې بالکل پته نه لګي سیم د خپل کلر پشان شو اوس به مونږه دا دې نه را لرکو او دې ته مونږه ګلاس نیمر اچو او ګلاس نیمر سر به دې بیا فټینګ کو او ان شاء الله مریض سبا چې څنګه مخ کې کار شروع کړو هغه شان طریقې سره به کار کی پشاندی کے بعد مطلب دا دی با کم پاؤڈر دی لیکوڈ دی اگر مونگا مکسنگ ہو کو سو شکراؤن دا کراؤن دے دیتا ہوں مونگا کاٹن کی دو او جسنگ مونگ دیتا گلاس نیم اور ورک لالو دا با دی باندی فٹ شی دا کشان سکرین باندی اخکار دکھو بند کا یا انزوش پا گومنٹو پورے بدا مریض نہیں بولی پیوس دا کراؤن چې کم د میټلو کې وو موږ ته دوباره بل کراؤن واچو دا به هم په دې طریقه باندې فټ کیږي بند کړه خپل دا د دې هغه پوزیشن دی چې کم میټل ښکارېدل او هغې نه پس چې کله موږ لیپ ته ولېږو د پاس هم پې کراؤن جوړ کړو دا چې کم د غاښونو چې کم ماډلی او هغه ریمو کوی نه او دوباره هغې فټینګ کوی نه هغه به په دې طریقه باندې کیږي صحیح